grano, jore nishta, more nishta, etso ke nishta, ore nishta. Nabi salam ali to tazakur ta zamas khutan dar alam khala ban nabi salam da las no niwa sayu yo chadar da khade tul kubra aur ta basar ka jamo ta boso ko edal ma baba zama khuda ga jame de chipte le ke de nabi salam sarwan उस चे जने सर प्लार कम कल अलक सुन तर कदन सलाम संग कम कल बेकुफत पच पोएगे वर तेवर सोला दन नजी नबी सलाम वर उड़ा बाव ए आली राबुजा दास्ता अमानते माता तदर उर सवल खुया खबरा डेर वाहल बवर सरन के अव खांदर बस नबी सलाम रवान शो विदा गदे कोर दे या औरज वे नबी सलातो सलाम द फातिमा तो ज़ारा करला अगेस्तर गुना ओख के बहेगे उखियार प्लार डेर जर पोएगे नबी सलाम सवन में बाहर दा सिगर जे चाने तपो सुको चाले खुद न देली देले चावर देवे जी आगजे मस्जिद नबवी के बखावर के प्रोते नबी सलाम अल तलाल आली रजी अल्लाह तआला नो सर तखते खौद लेदा नबी सलाम खबे नवने वे कुमिया अबा तुराब ए द खावर प्लार पाजा अगस्तर गे चे रणाकले चिदा खुदा अल्लाह नबी दे नबी सलातो सलाम और तद खंदा खबर शोर ओकड़े दादू खियार तो कहरी नबी सलाम तद खंदा खबर शोर ओकड़े औ दावर तो ए आली कोर तनजु अगवई नजी नबी सलाम ओ नूर कल खतमाते वे राज चीजो संग नजमा सरा जख कोर तजमा उस दे यरी चिकाल तलाड शे फातिमा तो ज़ारा वतालुई नबी सलाम और सरा पलार द खंदा खबरें कई अल तव तुम द खंदा खबरें कई द दे खबरें वर दर सर द सर जिक्र वन को चिता जमालुर या वहले द यार न द जाने पिनंगार को आली हुई द अगौर जिनमा कसम खोर चीज बद नबी सलाम लुर तबियात सनवे मा अखलाक दिगर जमंगा से वले दे वाला او ایتب پکم طرف زی او زما استادی یو طرف نہ کلاشن کو بیو بل طرف نہ ٹوپکی بل طرف نہ لوڑیا او زما سر بجو جونو باسی خکور رانے قلار چکن اللہ صابر استڑی خنے گن زما قبلے تا شاد از خلی گے مختص اللہ صابر غوی دا اللہ نبی صاد رضی اللہ تعالی عنہ دیوی دا اللہ نبی माल सो कुआदन रा कई वे जक जस्ता रंग डेर ज्यादा तोर दे मदाला वर्कल मुसलमान का दरंग न तोरे ख्वाला त कीमती दे काफिर का रंग तक स्पिनी ख्वाला त भी कीमत दे रंग खुदा अल्लाह वर्कल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम त फरमाई या सादा ज़ेबद त खैम खोगरे डेर मालदार दी लाडशा عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ تو آیا دینوے نے مسلمان شیو چستا لردہ دا اللہ نبی وی چتا غلردے زماد پارا حوالکا ویدہ اللہ نبی سے مشکل ہے نویزہ تلاش دیر زیاد مالدارو دے چیال تلاش نواغت ہوئی دا اللہ نبی را لے گلے او تب مالک پل لر را کے اگوی طالب ਉਦਦੇ ਉਡਰ ਗਰੀਬ ਤਾਂ ਅਵੇ ਆਉ ਗਨ ਉਲੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਚਰਤ ਜ਼ੋ ਚਰਤ ਤੋ ਸੇਤ ਤਾ ਜ਼ਮਾ ਸਰ ਪੱਛੇ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਕਾਮ ਕਬੀਲੇ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਰੂਪੂ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਜੈਦਾਦ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਹੁਸਨ ਕੇ ਬਰਾਬਰ ਹੈ ਜ਼ਮਾ ਨੂੰ ਬਸ ਤਾਜ਼ਰ ਸੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰੇ ਨਵਰ ਕੋ ਵੇਦਾ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਵੇ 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 ਦੇ ਦੇਖੋ ਨੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਆਦਾਬ ਨੂੰ ਖਬਰ साद राग विद अल्लाह नबी इनकार हो विचार इनकार हो विसाद दा और वह भी नहीं मसूद इस सकाफी विताल अलग कताव दिसी हुई चिदा अल्लाह नबी वे माहू में सही
دا نوی صحابی چې کور ته ونوت لور ورته وایي دا څوک راغلی وي وی دا د نبی اسلام قاصد وی جهنم دې خوښ دی که ته زما بیا کوې که زه به خپله بیا به خپله کوم دا خو د الله نبی دی دا قاصد د الله نبی رالیږل دی نو دا وینا د الله د نبی ده زه خو مالداره سړی نه یم زما دقه د الله نبی وینا خوښه ده چې ما چاله ورکوي ماته قبوله ده او تا نه منم لږ ساده شو نبی اسلام راورس صحابی راووت رنگ والے تک زیڑ چې د الله نبی خورا نبی اسلام د پوس کې وی خی ما جی ما در کړه دای څه مسله ما خلا خبر نه کړه صبر کو وینا نه نه چا ده ته وی زما لور نبی اسلام ته دعا وکړه چې ستاد لور سره زما دومره قیمت پکار دے عزت پکار دے خاص آخر خبر ترازم اغه عثمان رضی الله تعالی نو چاچی مسجد نبوی اغسته او اغه عثمان رضی الله تعالی نو چاچی کوهی د پارز مکا اغسته وا اغه عثمان رضی الله تعالی نو چاچی د فاطمه الزهرا رضی الله تعالی نو مہر ادا کړو اغه عثمان رضی الله تعالی نو چاچی درسو او خان ور کړو اغه عثمان رضی الله تعالی نو جنازه کې بچا اعلان وکړو چې پدد چا قرض ده اغه بلا سوچت کو چې زوی ور کوم په ما پس راځي باغیانو راټینګ کو چې منګتا نور نه مانو اغه یو قلا ته ونوت اتل سرز عثمان رضی الله تعالی نو له وبن ور کړې دا اقل کوي جماعت نه پرې خاوې مسجد نه بوي ته بن راځي دا بس وګ نه وای چې جماعت خو ما اغسته ده دا بس وګ نه وای چې کوې خو ما اغسته او ما په کې څنګه نه پرې دي ای به خیر ده عثمان رضی الله تعالی نو وګت تاریخ دی زه اخر عالم دا الله کتاب را واغس دا الله کتاب لولی کم چې زمون سره دی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی هدى للمتقین دا سپاره شروع کړه د دې سپاره اخر ته چې رسید فسیکفیکهم الله وهو السمیع العلیم صبغۃ الله ومن احسن من الله صبغۃ دی آیات کریمه ته چې راورسید اغه مخالفینو په غشی باندې وشتو عثمان رضی الله تعالی نو دا الله په کتاب باندې وینه توشوا او دا الله د کتاب سره د دنیا نه رخصت شو هی مفسرین لیکل دي چې دا ار سړی گواہی به د قیامت پور زیو یو چیز کوي وا عثمان استان راضی شه الله وا عثمان استا خو مزیدی ستا گواہی د الله کتاب کې چې زما سره مرګ راغلې دي عملګرو د دین د سیاسان نه راغلې دا عثمان رضی الله تعالی نو په کور کې او جنازه فرتر سړی ور ور دباو خزه आवाज وکوي څوک وي د عثمان رضی الله تنو سرمې کار ده واو ری ځان کار ده هغه ورته ور کولاو کو ډیر هغه د عثمان رضی الله تنو نه چادر لرکو او په مخ باندې ولد وسه پیړې ور کړې کومو ني خزه ورته دوه خیره کوي او خیر ادا کوي الله دې پدا سي زه کې دعا هم مقبل واچ په کوم ځای کې دعاګانې قبليږي دویمه خیره ورته دا وکړې چې الله دې د خلکو نه متنفر کا چې هر سړی د نفرت کوي دا دې چې چلو کو په مرګ څوک څه پیړې ور کوي دا سړی وې دې هاته ورسې چې دې اچا ور سره نه لګې دا کعبه کې لګیا دې ثواب کوي عمره او حج خو بار شکړې الله دې مونږ ټول حج عمره لګوزي کله چې سړی تواب کوي د تواب نه رستو بیا بیا دې په مقام ابراهیم کې هغه په خوا کې مونږ کې بیا دعا کوي دا سړی وې دعا کوي چې اے زما ربا دعا د تکوم خو ګورې ته قبلینا چا تاسو کو دا تڅغول خوره
وی دعا کوم خو دعا مین قبلېږي وی ما ته د عثمان رضی الله تعالی نو زنانه خیرې کړې دي یو خیره خو قبوله شوې ده چې د هیچ چارا سره نه لګي ما ته فته ده چې دا دویمې خیرې هم قبولې دي چې زما دعا الله نه قبلې بیا لږ ساعت شو بل لاغې ور وړه باو چې عثمان رضی الله تنو بیبي ور کولاو کو هغه سره چاړه وه د عثمان رضی الله تنو درې پختې کټ کړې وازمی ذہن کے سوچو گے بی بی آواز کہے چے اے علی دا بس چل کے گے دا خوی او یو سڑے رازی دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ نو بی زتی کئی جنازے اڑا جنازے چکے خودا صحابی جنازہ کئی لپاس پہ گٹھی وری گی اگو سفروانا کولا ولے ویزک نبی صلی اللہ علیہ وسلم دت دعا کڑی دا چوا عثمان اللہ دا نرازی شاہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کڑی دا کدے دا دین رستو ارس عمل کئنو کبدینو اللہ دا بدین لکی ویدائی باوی تکالی برازی بار علماوی دا چاچی دا چس رمینی دا غیر سر مرگ رازی زمان دا اللہ دا کتاب سر دی اللہ خپل خصوصی میں نپائی دا کی چې دا الله د کتاب سره د مینا او د هغې سره وپاس علما او سره د مینا او د هغې سره وپاس تبلیغیانو سره د مینا او د هغې سره وپاس د بوډاګانو سپینګیرو سره د مینا وه دعا به درته کوي سب کې به د هغې سره پاس صحابه کرامو سره د مینا او د هغې سره وپاس خو یاد ساتئ راوچولېږئ پې د فلم د اکټرانو سره د مینا او د هغې سره وپاس دا مو اوره د بدانو سره د مینا وه اغی سر با پاسی او زانو گورا چه زمان استامینه دا صدا من پر دمو سو روپی ورکو من دا اللہ کتاب لسو روپی ورکو او خبگانو بکی نکوی دا خوز منگا علاقه دا منگی او بل پیجنو